مازګری ټیم د کلی ځوانانو د خدایری پیدا کړئ. هاي نصر برابر ايجي نجيبا السلام علیکم ګران دوستانو یو ځل بیا شراغلاس په دې هله چې ټول به جوړه او روغ یاس نو لکه څنګه چې تاسو وینئ دا هم د میزانې ولسوالۍ د موکړه چې پر دالاري را تیرېدو نو دا د غیږ نیونې یو سالی تر سره کېده په دا میزان ولسوالۍ کې نو بس ما او نجیب هم ورته ودرېدو ډېری خلک راغلي دي تاسو به یې وینئ شا نو موږ به هم دا غیږه ووینو خوند به ځینې واخلو او په تاسو به یې هم ووینو چې کېدای شي په تاسو کې هم ځینې دوستان د دې غیږې شوقیان نو راځئ د دا غیږ به یو بلاک درته جوړ کړو لنډ لنډ نو تاسو به یې هم ووینئ موږ به هم خوند ځینې واخلو او بیا به د هغه بعد سره ځو د خیره سره د زابل ولایت مرکز پر لور دا دلته یو ځای د مازګری ټیم د کلي ځوانانو غیږ نیونه ترسره کوي دلته غیږ باسي دا دي نو ما او نجیب هم ورته راشواسو ما لوبه درېږو یو ګړی دلته وا نجیب ما راوستلی د غیږه باسي څنګه اول به ماته راسیا بیا به وروسته دا نور ته ورشي صحیح ده زه د کښتې خوا اوس غیږه برابرېږي نو زه به هم ورته ودرېږم چې دوی غیر شروع کړي بیا به د خیر سره ولاړ شو وختي ده تر اوسه نجیب زما نجیب ته ولاړې اوس ډېر شروع کېدونکي دي وا ترابچه داغا منده کشه دا خواده او داغا مول چی پخشی بلار دا بیدن منده پور تا خواده داغا مینوال دی اواغ از مول مطر دا او داغا کبیسا دا کبیسا پسی خودی نوبت دا داغا دا خودایری پیدا که زم دغه فکر کوم دا د بل اخره شروع بسم الله شاف
فما شاء الله. ايش سبب التليفون زكتني ولا فلاشي مره قبل كان يروح ايش بدا ماشي
هو دا مراده واحد بوخته سن جوګه هو وې دن ولا تا وې دا سلام سلام يا مشه کالڅ کو هاي لا سي لك زين فار ملك برضه زين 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 أريد لي ما فاتا لا توارس تو غير باس راس ما تبدا تفتح دفتر ورس ولكن شيء زي كما جاء خلاص بس من كاري وغور زوية وغير هادينا دایم پوس چې هغه ولاړی شه یا کوراک متلایې او بیا وو وای دته نن يا بلانت تيتيس بدلا اي شهادة تورزي ها زم دغه ته ولاړې منو ډېر وخت کېږي ما او نجیب چې تی باندې دا غېږه ووینم مقصد مې دا یو ساعت کېږي چې ولاړې ته ماته راځې یاره تا دینه ټول ویډیو دې را خراب کړل سابې ورته سره علي مخته شکاله وګرځوي بر فلای بل وګرځوي دوار سره مساوي سونه چی Thank you.
هذا ميلا شروع ده خيج نصر برابري جي نجيبا ديو قتل اي خيج شروع دي ود دي ود دالة ده جوڑي برابري سي بيتي سكي نجيب ده السلام عليكم بخير بخير غير نباسي؟ يا والله ما تغير نباسي زبا زندر تو غرزبا ها؟ يا فنكي بالتور تو في جوليه برابري سي بيرتي اكشيني لا بس ميلا وما ونجيبهم لاش ترى باندينا وقت كيجا طول خاله قرت ولا ارد يا سيكلان ولا ارد يا زوبا د خیر سره راځي چې ولار سره باندې نا وخت کیج مجته تقریبا نجیب نیم ساعت لار لا پاته ده لا ډیره دا به ډیره یا و په سو والا څه په دا ډبره کې و وای دا د میلا وینه د دې ځای ته وګوري نو په اخر کې دا سیمیلا د سره جنجالیس و نه سره جوړیدل دا راسم دا غیر میلا چې در میکړله اومه لیدله نو ما و نجیب واکیانم ولا سات یې سو نجیب بیا د څو خلکو سره ډیر ډیر پر مختللې غپې وکړې مې خیر خلک ورته ټینګول ما شام پات نو بس موږ هم روانې زه د خیر سره ځان رسو خانزاد څخه نو هم پات د زمو موبایل له کار نه کی کېدای شي زنګونه ډیر ولي نو بس خدای دې وکړي چې تاسو پر دا غیر خوند اخستې دا خوند د افغانستان یو دود یو رواج او کلتور دی نو تر بیا چې سره وینو ښه وخت الله په امان بای بای.